د پاکستان ټیم په لاره د انګلند نه په ټیسټ کې والو خوړ او اوس د نیوزیلند نه ځان نشي خلاصولې. په سکرین د لسکور کارت کاری په دې باندې مکمل خبرې کوو. د پاکستان او نیوزیلند چې کوم لومړنی ټیسټ میچ شروع دی، دا درې مروزي اپډیټ دی. په دې باندې خبره کوو. په سکرین د لښکار دي چې نیوزیلند 440 رنز کړي او شپږ کلړیانې آؤټ دي. دې کې سینچریانې هم دوه موجود دي. ټاملاتم یو سینچری کړي 113 باندې او ویلیمسن په 105 رنز باندې ولاړ دی. د پاکستان په بالنګ باندې هم خبره کوو او د نیوزیلند چې کوم بیټنګ روان دی په دې باندې ډیټیل خبره کوو. پاکستان فرسٹ اننگس کے 433 رنز کڑی اور ٹول آؤٹ شوی دی. پر جوابی کاروائی کی اور پس نیوزیلینڈ 440 باندھ شپک کھلاڑی آن آؤٹ تھی جی. پر بیٹنگ کی خبر ہے کو ٹاملا تم 113 رنز اکل کانوے 92 باندھ آؤٹ شوئے. ویلیمسن 105 رنز، نیکولس 22 رنز، میچل 42 رنز، ٹام بلنڈل 47 رنز اور بریسول 5 رنز باندھ آؤٹ شوئے دے. ایٹ سو دی او ویلیمسن ولاړ دی. ویلیمسن د نیوزیلند کیپټن دی چونکه فارم کې واپس راغو. په ټی 20 ورلد کپ کې هم داسې فارم تلی او ښه بیټنګ نو کړی. ډېره موده پس د سینچری ووله د پاکستان خلاف. ډېره موده پس صرف د پاکستان خلاف نه، ډېر ټایم شو چې د سینچری د یو بل خلاف هم نه دوالې او د پاکستان خلاف فارم کې راغو جی. راځو د پاکستان بالنګ ګورو. نسیم شاه انجرډ دی. میر حمزه 20 اوورو کې 56 رنز ورکړي، وکټ یې هم نشته دی. محمد وسیم جونیئر 24 اوورونو کې 81 رنز ورکړي دي، یوه وکټ یې ده. ابرار احمد 45 اوورونو کې 143 رنز ورکړي او درې وکټې دي جی. 45 اوور کړې دي او 143 رنز. په 45 اوورو کې جی ابرار احمد درې وکټې اخیستلې دي. نعمان علي په 44 اوورونو کې دوه وکټې اخیستلې دي او 137 رنز ورکړې دي. بابر اعظم درې اوورونه کړې دي او 11 رنز ورکړې دي. د پاکستان د بالینګ دومره ولې په دې وجه زه وکټ زر نه راځي چې شاهین شاه افریدی نشته دی، حارث روف نشته دی، نسیم شاه نشته دی. دمو چې کوم فاسټ بالران دی هغه انجرډ دي او چې کوم سپینران دی ابرار احمد له دوی موقع ورکړی او نعمان علي له دوی موقع ورکړی ده. زه بار بار د یاسر شاه خبره ځکه کوم چې یاسر شاه یو لیگ بریک بالر دی او هغه تاسو له په انګلینډ باندې هم ښه بالنګ کړی دی او په پاکستان کې هم هغه تاسو له میچونه ګټلي په بالنګ باندې. خو چونکې یاسر شاه نوم بیخي دی روک کړی دی، نو دا پاکستان د بالنګ حال دی چې 440 باندې. که په پیچ باندې زه خبر وکړم نو که پیچ صرف د نیوزیلینډ لپاره داسې نه ده، پاکستان لپاره هم داسې دی. خلک وایي لکه اوس د پاکستان چې کوم دا وکټ جوړ ده، دا پیچ چې کوم دی دا بالکل فلیټ دی لکه څنګه چې روډ وي. مطلب بال پہ ټرن نه خوري، نو بال پہ خو د نیوزیلینډ هم ټرن نه خوړو. کان نیوزیلینډ هم په دې پیچ پاکستان له بالنګ کړی، نو پاکستان پہ ولې سکور نه دی کړی؟ ورپسې نیوزیلینډ 440 باندې شپږ کلاړی نو د پاکستان 433 باندې ټول آؤټ. هغه کې هم صرف بابر اعظم ښه گیم کړی دی او ورسره سلمان آغا ښه گیم کړو. بقاعدې خوږ دیر کې سلور کلاړیان داسې دي چې دی ښه گیم کړی. 113 ټاملاتم 91-92 رنز کړی چې لکه 8 رنزه کم د هغه سینچری کې. ویلیمسن 105 نور کتا سو د ښکته وګورئ. میچل هم 42 کړي دي. ټام بلنډر 47 کړي دي. نیکولس صرف 22 رنز کړي دي او بریسویل چې کم دی دا په 5 رنز باندې وړ شوی. بقایا چې کم دی هغه ډېر ښه بیټنګ روان کړی دی. نو دا یو شاړ غوندې ویډیو هم مې تاسو سره درې مېر ورځې اپډیټ چې کم دی پاکستان ورسز نیوزیلینډ د لومړني ټیسټ د درې مېر ورځې اپډیټ تاسو سره شریک کړم. د دوه مېر ورځې اپډیټ هم شریک شو، د لومړۍ ورځې هم شریک شو. خو دې چې د پاکستان د ګټلو چانس کم شوی دی او د نیوزیلینډ چانس زیات شوی دی. کچرې سبا ټوله ورځ نیوزیلینډ بیټنګ وکړو، ټوله ورځ خو نه شو کولای. خو کچرې دا 800 دی ورسره ویلیمسن سره پارټنرشپ وکړو او دوی سه 550-600 سکور ورسره سبا ورځ کې او پاکستان له بیټنګ ورکو، نو بیا په 15 ورځ باندې کچرې پاکستان ټول ټیم په یو ورځ کې وړکو، نو نیوزیلینډ به مې چو ګټي. صحیح شو، ځکه د نیوزیلینډ یو اننګز لا پاتې دی او دې کې چې 100-200 لیډ پی ورواړی، 150 پورې لیډ ورواړی، 100 لیډ هم ورواړی، نو هغه ډېر شی دی بیا. نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو مخکې شیئر کړئ. والسلام.